نو صبر پا عبادت کم رازی، صبر پا گناہونو کم رازی، او صبر پا تکلیفات کم رازی. دے ٹولو کی گورے صبر کا چچا صبر کرے دے لکد جہاد پا مخاق خدے شیدان عشیدان سیدی نداغی درجہ سمرہ نخدے داغی غیزت بیان آئی. فلا تقولو لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات، دا خدای پلار کے جسو قتل شوی دی دی دا عام عمرو پشان مگانے بل احیام دی جندی دی دا خدای پا دربار کے، ولیکن لا تشعرون تاسو دا دغ جن احساس نشے کرنے، دی دا خدای عزت ور گری دا دی ارواح دا مرغانو پا ججرو کے ناس دی او پا جنت کی گری دا غی جن اثر کل دا دی پا بدنم سر گندی. پیغمبران خود اوچت درجو خارن دی دا پیغمبران طول جسی محفوظی دا زمخ کل پیغمبر ویلی ان اللہ حرم على الارض ان تاکل اساد الانبیاء، پس مکو دا حرام دا چی دا پیغمبر جسا خوری کی، نو پیغمبران پخپل و قبرونو کی روغ جور ہر سو شکل محفوظی، کفن محفوظی، بدن محفوظ، بیا کل دا شیدان و دا صالحین و دا نیکان پا بدن دا غی اثری. دیر شیدان روتی دی، دیر صحابہ سمو دا پس دا قبرون نا دا یو زین بلده تا بدل شیر دا غی جسم محفوظ وی بلکل تبعی چی دیر. او اصلی جن فاقا دی چی کم علوی دا عزت جن خوری ورکی، نخده و دید عام امرو پشان مگنه دا دید دیر لی مقام دی. دا خو خاص اغا صبر شو چی جهاد کی استعمالی گی، آده دی صبر کون کده پار دا بدلی دی.